अक्सर कसान वो शरजी बच्चे में तालीम था दुनियावी तालीम था और यहाँ से कम ना दीनी तालीम का कहनो ले दे खस रिजल्ट है रौना हुआ तो अखलाक ऐसा शो किरदार ऐसा शो गुफ्तार ऐसा शो अदब पकड़ा ना गए दागे मुहतरम को असल वजह दादा कि देखा ना बच्चे सिर्फ द उस्ताद पर हवाला करी और मोर अपलार तला सिंदनी हालांकि तहकीकी रिपोर्टदार है चेतवे से जमात रे बच्ची ने सजूर से और माना दाना में 100% रिजल्ट राखी नबिया व 33 फार्मूले माने चले धीरे स्पेशल वो उस्ताद जोर लगाई और धीरे स्पेशल बताते बच्ची मोर अपलार जोर लगाई और धीरे स्पेशल बात माशूक करे दे बखवारी की नबिया व रिजल्ट जी 33 99 में 20 से वश रिजल्ट او کارا تا دا معشومو دنی بگینٹی او دا گینٹی رفارا جمعات تولے کے سبق وایا خوبیات امور افلار دا معشوم بانے نظر نساتی چلے چیا سر با ماحول کی کینی او پاسی ندہ کسا چھے جلدہ نا دی ندہ خوی خاصلت آداب کردار گفتار دا سیکھی گی نا بایدین مستعمیر رحمہ اللہ یا بزرگ تیر شوئے دے چاہتے تفوسو کو بھی حضرت اور رب کریم تاسو در دیر پر علم در کرے دے او کرامات در کرے دے دیر سوجہ کے دیشے دیر خلق دا کورنا نوزے میں علم کو فآج کم زی اگئی دون رسی اوی تاسو در رب کریم علم در کرے دے او کرامات در کرے دے سوجہ را بایزیر مستعمیر رحمہ اللہ تو فرمائل بیمات چی اللہ پاک علم راکڑ دا دا مور دا یو خبر دا وجنا بیفلار با فاتشو یتیم فاتیو ما بیمورجاد رہتا ہوئے چی بچے فلانی جا کی مدرسہ را باقی کیو قاری سیب دے دا قرآن درس گئی نتا بودا باقی سر دا داخلوں سبق وہی قرآن بیا دے خو بچی یو خبر بھئی گرے آلتا چیتا لڑشو داغی قاری سیب سر سبق وہی پتا میں امتحانو درازی آفا دعا ہاتھو بلی آفا درما درازی خوب اچھے سے کلت بھئی مصیبت کرا گئے رشی رب کریم تبا دروازہ ٹکے او کور تبا درازی تبا دروازہ بندر ٹکے ویدیر مستعمیر رحمہ اللہ مرجان موتو اندر قاری سیب سر داخل کو دا طالبان دیوان دی اپنی بارو رازی چه ساڑو بھی ہوتا ہوئی ساڑو بھی پھر آئے اپنا تو تیر شو قاری صاحب دیوی چی جی جنت رہا کہ چکور کا جڑ شما دا مور دا ناسے لگا پراٹھا ہو جاسے لگا سو پراک بورکا خیٹا میں بغوڑا شی نبیہ وزیر اعظم اشفا بکورا کما قاری صاحب دیوی نوی زور بورا با نبیہ دا تی اجازت نے کور تا بلال ششفا بوکی بیا برازے بایا زیر مستعمیر رحمہ اللہ کور ترا روان شا دروازے اٹھا کولا مور ناس و جامع زلے یہ مور جانے بایا زید ما دروازہ کھولا ہوگا مور ورطوئی کم بایا زید ویو خزبا بایا زید شما و تمیلو شبا شما دا قاری سے سر داخل دے قرآن بیا دے او جسا مسئلہ اسا تکلیف در باندھ راشی رب کریم دو دروازہ ٹھاکے او دا کور دروازہ مدر ٹھاکے کور تا بنا رازے دی بار ولار در مورا خبر ہے وارے دا شمور خوبات دا خبر اکڑا ہوشی رب کریم دو دروازہ ٹھاکے واپس لڑ او انا کور تا واپس راگا چھ قرآن سکھ دیئیت واسه تعلیمی سبب کوئی شد کورتا خوشی دے بنا حفظو کیو نما قاری سے شو نما عالم شی او نما مفتی شو نما شیخ القرآن شو نما شیخ الحدیث دو علابا کو مسافر ہے کہ بلو کا دنتا کے فسخت و تکلیمونو کے دے دا چاہتا ہوئی شرا کرامات تر نصیب ملاو شو ویدہ کرامات سمات ملاو شو دا خزل ناسا مو ہوئی کمال داری چکور وارد خوی خرابی چون ورطاونی سا او دا سی وچه کمپلیکس تایو سی چاہل دا ودولی سو چه ریپورٹ پیشاور تاولی دل دیڑو کزے نظر آزی بیکور وارے میں زمان درا درا چرم زمان دا زچکور ترا شما او بی بی دیو خبرو کم ندا ماتا پا جواب کے لس جوابنو کے وشل جوابنو کے او
خبر کی خوید دا اللہ در ذات پر صبر کوما منگم صبر کو منگی ربی پاندین وجہ کو بس ابدرس او اگر اللہ وصبر کرو او دا اللہ در ذات پر سکر صبر کو در بایزین بستامی رحمہ اللہ یا مورد راغی دروازه اٹھکولا شسنگی دروازه اٹھکولا میدا معافیرو زمان مرابی زمان مرشدو آغا توائی چی برخان خاطر روزی زراغلی بلتا پا انتظار باندے ما خدای خوبت خویا وکنا آغای چپڑو باسلا او دا بار چرا بیزین بستامی رحمه اللہ کو مورد ولانو دے پری پانٹو اشتو ندرده خماشه چه خدا خودن بدخویه ده ما و دوی چه زمان فیرو زمان مربی زمان مرشده و دیما مده چپڑه گزارو کو دی خماشه در زیادو داس روان شو پٹو طرف تا ویراش رشنو پتنو باندهو کرده بیدتینو چه طبیعت تیرک کولیو شی آل دیو قدن چه باید دین مستامی رحمه اللہ فازماری بانده ناسته او زماری تا اشاره کئی چه وتوی دا ستوشا نو دا ستوشی چه وی دا ستوشا نو دا ستوشی دا مورد ولار دی گوری چه دا ستماشا کور کی چه کمت مرائی دا آگه خبر نبانی آگه روزانه بیزتی کئی او دې ته په پټو کې بار مزمري باندې ناسه سیرونه کې زمري ته دی خواته او زمري خبر غني کار نه وي د علماء په مخ کې خلاصه مساته او د اولیاء د اتقیاء مخ کې د زړه سم ساته دې کډې بحث دې مورید چې کوم خبره تیر شو بدل باندې هغه په غریب لکه فضلی سلام بای دې مستعمره رحمه الله دې احکار کړه اران ایزی شورده بچه ویراتا چکم خیالو شڑو ویدر صحیح دی خدارن چا اللہ پاک ماتا کرامات را کردی دی او دا ازماری زمان تابی کردی دی او حوی زمان تابی کردی دی او سمندر او بی زمان تابی کردی دی دی خد دلاسا چه دا زمان درازا خوی خصلت خراب دی زر روزانه دا صبر نکار اخلم روزانه دا صبر نکار اخلم ردی دا وجه رب کریم زر کرامات دا سکرم خواهد انسان دے کمزور دے بیزیر بستامی رحمہ اللہ یا رضوئی بے اے رب کریمات اللہ سلمدہ سے سکار سردت کے چھ آغا مدہ بی بی ہوئینی او دا دی فضل کے لکس عزت فیداشی وردہ اوہینی شو چتا دا کور دا پاسنا سپا ہوا باندے وانزا دا فرد اللہ دینا اوہینی دکی دیشی دا دی فضل کے ساس تعظیم فیداشی بیزید بستامی رحمه اللہ خوا کلا سوال وطن کورنا خواتیر شو خدا کور کنال سوا سے قتلے ورا چھوے کتا چلی او کس سے انو جی اصل مزر خدا خدے بیزید بستامی رحمه اللہ شکور دراغے بی بی وطوے میں تام پڑے والی او فخانگاو فجمات کے ناس سے او سواجہ بنرا لگی چھتو ملمان رالا سنور ملمان رالا علا چھے تیارکے علا روڑے تیارکے اصل بزرگ کو تھا علی چھتا اس پہ ہوا کے انوتو دا بیزیر بستامی رحمہ اللہ ہوتا ہے جی آگا زوم کنا بیدا زوما دا خودم کو دا ناشکرے بیماری دا پردنا ورطبی شکدہ سے رسی یخوید انجل بنجل کو لیلان دا نٹول بدی کار کرے نان سبا چمو په بچی باندې قرآن او حدیث نه وایو زموږ نظریه او عقیده دا چې دی وسخري مولانا روح رحمه الله فرمایي کوئی اوقات یې اولید اوي چې زبر دنیا نور تا کوم نه کوما بس قرآن او حدیث وایو باندې قرآن او حدیث خدمت کوما نه په معاشره کې بیا د ټول نه بهترین رزق او بهترین ژوند رب کریم د نصیب کی او مقبولی دي چې څومره په اوقات کې اخلاص دي په اخلاص باندې خدمت کوي خدا اخلاص په جندل غواړي مولانا فضل الرحمن سے دامت برکات اقبال عالیہ اللہ و در رضیات حاضر جواب علم ورکڑ دے و نور بصیرتینو اما خدا اللہ مسئلی دی نبار مل بدارون و یو کس رانی دیشو بیما دیوی چیزی ذہن کے میاں سوال لے
हिमायत अमल का सियासत बारे का बस सवाल की विरादे में चीज़ ने कुरान शरीफ की चरासुमरा सूरतों ने दी नदा सूरत दानुम चले दा पर का सूरत के जिक्र ही तस्बीहुल कुल बिस्मिल जुज दाजुल दा कलिमा के जिक्र ही खोजी दा मुंग वही दा सूरतुल इखलास के सूरह इखलास दा पर सूरत के खुदा इखलास दा कलिमा निश्तरे और उन्हें दे सूरतुल इखलास दा सवजर इमाम तवे सदा इखलास के सब मतलब दे और इखलास से समाना ना हमार टोले पर सूरत के जिक्र दा इखलास से दवाई इखलास दे दवाई चित्तकम करके नस्ता नजर बचावा दे अल्लाह बात अल्लाह दा नजर पर यो का सरस्तान लगी जरद नगवाड़ी चित्त पे सलाम कहते वदे काका जी मामा जी अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू उस्ताद बनी होता आगत होगा यो का सर कम खादी के साव सर लगी होता आग जो जात होगा